السلام علیکم دوستانو، امید دی چې روغ او جوړ به یاستئ. دوستانو، څنګه کولی شئ په خپل مایکروټیک راوټر باندې یوټیوب، سنیپ ټیوب او داسې اپلیکیشن بلاک کړو؟ نو د هر څه نه مخکې رازو مایکروټیک اپلیکیشن ته، او دلته د خپل مایکروټیک آی پی ورکو د مایکروټیک سره وصلېږو. د دې لپاره زما په چینل کې وای کی نیټورک ویډیو ده، هغه تاسو لیدلی شئ. نو د هر څه نه مخکې په بټن کلیک کوو او رازو دغه درې ټکو باندې کلیک کوو او رازو آی پی ته. آی پی کې فایروال ته رازو، فایروال کې رازو راته راکې نوی رول اخلو، په نوی رول کلیک کوو او دلته خپل لوکل آی پی ورکو د مایکروټیک چې کوم آی پی ده هغه ورکو. یو سل دوه نوي، یو سل اته شپېته، درې ډاټ صفر سلیش څلېرش، دا زما د مایکروټیک آی پی ده. او راځو اډوانس ته، او اډوانس کې دلته لیکو ویډیو، ویډیو ویډیو لیکو او په اوکې بټن کلیک کوو. او راځو اکشن ته، په اکشن کې اخلو ډراپ، ډراپ اخلو. د هغې نه پس راځو اپلیکیشن چې کوو چې آیا موږ سره اپلیکیشن بند شوي دي او که نه. راځئ چې یوټیوب چیک کړو، راځو یوټیوب ته، یوټیوب ګورو. یوټیوب موږ ته خلاصیږي، په ویډیو کلیک کوو او تاسو ګورئ دوستانو چې ویډیو موږ ته نه پلی کیږي. نو دې نه دا معلومیږي چې موږ یوټیوب، ټک ټاک او سنیپ ټیوب داسې ایپس ټول بلاک کړل. مننه، ژوندي اوسئ، د خدای په امان.